تیری درې ورځې کابل ښار د څو چاودنو شاهد و او دغه موده د کابل ښاریانو لپاره مرګونې وي. د کابل ښار شپږمې امنیتي حوزې اړوند مربوطاتو کې پرشي وګړو دوه چاودنو کې لسګونه کسان مړه او ټپیان شوي دي. دغه چاودنو چې دا شورا ویرجینی ویرولي وای د تیر کال په پرتله مذهبي مراسم کمرنګي دي. دیگه مراسم از سالهای پیش که نسبتا کمرنگ است، بسیار مردم پراکنده است که مردم هر کس دمو فکر امنیت خود است، دیگه او قدر مراسم چیز خود نداره مثل سالهای سابق بوری. ده کابل امنی کماندانی ویلی ده شنبه ورځ چاودنه کې چې په یو گلدان کې د ځای پر ځای شوي چاودیدونکو توکو له امله وه، دوه کسان پکې وژل شوي او دوه ویشت نور ټپیان دي. خو یعنی کتونکي د شنبه ورځ چاودنه کې د وژل شویو شمېر له لسو زیات یادوي. تلفات خود داشت، 15-20 نفر شهید داشت. زخمی هم یک 10-15 نفر زخمی بوده. کابل کې شیعه وګړي او د عاشورا ویرجن وای تیرو کلونو کې به د مراسم المنځو امنیت پخپل نیو او د دې لپاره ورته جواز لرونکي وسلې ورکړل شوې وي. خو سره له دې چې د اسلامي امارت ځواکونو کلک امنیت نیولی و، خو بیا هم د پیښو مخنیوی ونه شو. امنیت خود ما میگیریم، مردم مشکوک نمیماندیم، آل کی را بگیم، هر کسی که بیاید چیز گفتام نمیشه، مجبور اینم تو آماده باشیم که چی وقت ما را میزنه. دیگه کدام چاره و چیزی نداریم. امنیت در دست خود ما می بود، امنیت خود می گرفتیم، می فهمیدیم که نزوس یک نفر مشکوک می نمانیم. آل کس را گرفتام نمیتونیم، امنیت هم آنچه که ما می خواهیم و امنیت نیست. کورنه و چار وزارت وای پر طول هیواد که کلک امنیتی تدابیر نیولی دی او دخل کد امنیت لپاره کافی زواکونه لری. موږ امنیتي ځواکونه د خلکو د امنیت لپاره کافي دي. موږ د امنیت په برخه کې هیڅ نوع مشکل نه لرو او ضرورت نه لیدل کیږي چې د امنیت لپاره دي عام خلک وسلې ولري. دا د اسلامي امارت تر حاکمیت لاندې دویم کال دی چې شیعه مذهبي افغانان د عاشورا مراسم لمانځي. د کورنیو چارو وزارت وایي د ټول هیواد په کچه د دغې مراسمو لمانځلو لپاره امنیتي تدابیر نیولي دي. خود کابل خرش په گمی حوزې اړوند سیمه کې دوه ځایه چاودونو کابل خاریان اندېښمن کړي دي.